وروره ته خپله پوهېږې چې مورجانه مې مړه شوه او وروڼه ټول جدا شول او پلار ما سره پاتې شو. نن سبا یې کور نه وتلم چې پلار مې ویلې زویه زه مریض یم، نو ما ورته ویل چې سمه ده زه بېرته راځم. نو زه تا څخه راغلم وروره. ما سره یوه روپۍ هم نشته. مال یو 2-3 روپۍ راته قرض راکړې چې هغه پلارجان مې دوا ته ویسم. پیسې؟ هو وروره بیخي حالات صفر کې ده وروره. یاره څه ووایم نو 2000 روپۍ را سره دي، خیر ده دا به تا ته درکړمه. صحیح ده راکړه وروره. دا واخله وروره. بس کور ودان وروره، ډېره مننه کوم وروره. زما هم لاس تنګ ده نو چې بېرته دې لاسته راغی خیر ده، بیا راته په وخت کې راکړه. صحیح ده؟ صحیح ده وروره. ته چې دومره ما سره ځواني کوې نو زه هم بې غیرته نه یم. مننه قربانې شم. خدای په امان. څو ورځې بعد والله زړه مې نه کېږي چې ورته زنګ ووهم، خو مجبور یم وروره، وضعیت خراب ده. یو زنګ ورته ووهم. الو وروره سلام علیکم. ښه یې په خیر یې وروره؟ هغه پیسو باندې م څو ورځې تېر شو، ما لیکه لاس ته دې پیسې راغلی نو لاس مې ډېر تنګ ده، راته پیسې به دې راکړی و. ښه وروره. صحیح ده صحیح ده وروره. نه تا ما سره ډېر ځواني کړی وروره. سمه ده وروره، زه دې په تمه یم. خدای په امان. صحیح ده خدای په امان. 1 ساعت بعد. څه خاموش ده تلیفوني؟ دا څه بې غیرت انسان و؟ دا ما ورسره غیرت وکړو او د ده دا بې غیرتي ته وګوره. بې ضمیر انسان دی. دغه شی خلکو ته چې سړی پیسې ورکړي بیا دغه شی کارونه درسره کوي. دغه د پیسې مې ورته ورکړی، اوس یې تلیفون را باندې خاموش کړ. یارې اوس خو درنه اخلم، شهر رقم شي درنه اخلمه، کور ته درپسې راځم، همداسې خو دې نه پرېږدم. وروره ته دلته څه کوې؟ ته څومره بې غیرته بې ضمیر انسان یې. ما درته په څومره سختو حالاتو کې پیسې درکړه او تا را باندې تلیفون بند کړه. بې غیرت انسانه. وروره زه بې غیرته نه یم. کله چې تا ما ته زنګ ووهه وروره دا د پیسې دی، تا ما سره ښه کړی وروره.